ستړي مشي په خیر راغلی. داسې ویل کېدل چې ښایي دا بریدونه د یوه ګاونډي هېواد د پوځیانو د وژنې په غچ کې ترسره شوي، خو افغان چارواکي لکه څنګه چې تاسو هم واورېدل وایي څېړنې دوام لري او دا خبر تر اوسه نشي تاییدولی. د حالاتو او شواهدو په کتو سره ستاسو ارزونه څه ده صاحب؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بله، دغه شک نشته چې 2014 کال د افغانستان خصوصا د افغانستان د نظامونو لپاره د یو امتحان کال دی او دنیا هم دته متوجي ده او د افغانستان ورسونه هم دته متوجي دي. خوده په لږ وخت کې و خوده لچې د افغانستان اردو دا توانمندي او دا جرأت او دا ایمانداري لري چې د افغانستان د تامت ارزینه ساتنه وکړي. خو متاسفانه ځنه وخت کې دغه سي غلچکی بریدونه یا دغه شانته چې موږ تاسو د شهیدان چې غازی آباد کې کوم زمونږ اولادونه شهیدان شو، دغه یو زوب زمونږ په نظام او زمونږ په امنیتي ځواکونو کې شته چې باید دغه ته زمونږ تاسو په دې اړه چې شک ښودل شوی چې ګاونډي وادونو ځینې استخبارات پکې شامل وو او دا یوه طرحه شوې بلکل پلان شوې په منظمه توګه برید وو، په دې اړه تاسو څه وایاست؟ زه فکر کوم چې دا اوسنی جنگ چې دی دا جنگ استخباراتي دی، دا منطقوي جنگ دی، دی که شک نشته چې دغسې حملاتو شاته حتما خلک شته، خو دا به وروسته معلومه شي چې اوس آیات د کابل نه تللی او د آیات په څېړنو بوخت دی، دا به وروسته جوته شي، معلومه به شي، مطبوعاتو ته ورکړل شي د چا لاس دی. خو بیا موږ نه شو رد کولی دغسې حملات او دغسې تروریستي عملونو خامخا د دی شاته خلک شته او د دی حمایت کوي، دې ته امکانات برابروي. یعنې په خپل سر سړی نه شي کولی چې دولس کاله د ناټو سره وجنګي یا د افغانستان اوسني نظام سره وجنګي. خامخا د دې حمایت شته، امکانات شته او دا ورته خلک برابروي. بل پوښتنې ته به ورشم. د کونړ والي ویلي چې ښایي د پوستې په سرتېرو کې به د طالبانو نفوذي کسان وو او کېدای شي دا بریدم د هغوی په مرستې ترسره شوی وي. د دې احتمال او په راتلونکي کې د دې پیښو د مخنیوي دپاره څه ډول لازمي ګامونه باید اوچت شي صاحب؟ بله، دې کې شک نشته. کومه پوسته چې اوس موږ تلفات لیدلي د دې د خپله د اردو د دریو کسانو سره روابط ټینګ شوي دي چې د هغوی په همکاري او د هغوی په کومک باندې دغه عسکر زموږ شهیدان شوي دي. د راتلونکي دپاره زموږ اردو خصوصا کشف ارګان به ډېر قوي شي او هغه په خپل په راتلونکي دپاره په خپل نظام کې په خپلو سپوپو کې تجدید نظر وکړي او وکولی شي چې هغه څوک چې ارتباطیان دي د دښمن د خونه هغه رسوا کړي او د قانون منګولې ته وسپاري. خو که چیرې دی په دې کې دقیق نه اوسي، دا درېیم څلورم ځل دی. تېر کال کې هم په کونړ کې دغسې پیښې شوې وې چې د ملي اردو ځینې خلک چې د طالبان د خوانو روزل شوي یا د افغانستان د اوسني نظام د خوانو روزل شوي او هغه هلته دغه شانه پوستې خرڅې کړې وې، تسلیمې کړې وې. زه فکر کوم چې دا زموږ د فارغ غټه ضایع ده او امنیتي ځواکونه خاص کر کشپی ارګانونه باید ډېر وخیر اوسي او دقیق خپل څېړنې وکړي او د راتلونکي دپاره په خپل ارګانونو کې تجدید نظر باید. ستاسو په نظر په ملي اردو او امنیتي ځواکونو کې داسې ویره په راتلونکي کې هم موجوده ده چې ځینې خلک اوس هم پکې موجود وي او د بریدونو دپاره استعمال شي؟ بلې پوښتنې ته راځم. دا برید په داسې حال کې ترسره کیږي چې د سولې عالي شورا د سولې په خبرو کې د پرمختګ ځینې نښې نښانې لیدلې وې. د دې خونړي برید تر سیوري لاندې به د سولې د خبرو موقف څه وي؟ دا برید به پرې څه اغیزه واچوي؟ زه فکر کوم دې وخت کې دا ډېر کال دا اوسنی کال 2014 د افغانستان د سرنوشت ساز کال دی. دلته افغانان باید ډېر زیاته قرباني ورکړي. دې کې شک نشته چې یو طرف ته نړیوال قوتونه د افغانستان نه وځي، بل طرف ته کومکونه کمیږي، بل طرف ته د سولې خبرې هم ډېر زیاتې مطبوعاتو راخیستې دي. نو دلته مقابل جانب هم کوشش کوي چې خپل قوت په نمایش ته وښیي، خو دلته د افغانستان اوسنی نظام باید قوي وي او دا د جرأت او د یو قوي ادرسه باید خبرې وشي. نو دغه وخت کې موږ او تاسو پوهیږو چې جمعې اکثره د طالبانو حملات کم وي، خو اوس تاسو موږ او تاسو شاهدان چې عملیات هغه ډېر کړي دي او غواړي چې یو طرف ته انتخابات دي، بل طرف ته 2014 دی، غواړي چې خپل قوت په نمایش کې کېږدي. خو زموږ دپاره پکار دی چې دغه سولې هغه وخت کې موږ کولی شو چې د یو قوي ادرس هغې سره خبرې وکړو. پکار دی موږ د دفاعي حالات نه تعرض ته لاړ شو او که دغسې نه وي، زه فکر کوم چې موږ باید د یو غټ مشکل سره مخامخ کړو. نو ښه خبره دا ده چې موږ خپل امنیتي ځواکونه خاص کر
کشپی ارګانونه قوی کو خیوروزو او هغه امکانات چې لازم دي باید په لاس کې وتکیدو چې وکول شو دغه شانه مشکلات مخه کړو. ډیره زیاته مننه کوم تاسو نه کور مودان او په خپل کارونه کې بریالي اوسئ. بیا به هم تاسو سره په دې مهمه موضوعګانو باندې خبرو ته دوام ورکو. خوشاله اوسئ.